د پاکستان په پنجاب کې د اوږدې مودې له مذهبي تاوتریخوالي وروسته یو ځل بیا جشنونه لمانځل کیږي. په داسې حال کې چې خلکو د فصلونو حاصلات لاسته راوړي او ښوونځیو کې د ګرمیو رخصتۍ پیلیږي، ځایي ولس د اولیاو او صوفیانو زیارتونو ته مخه کوي. د پنجاب په جنگ ضلع کې په می میاشت کې د شاه جیوانه په ویاړ کلنۍ میله کې ولس سره یو ځای کیږي او خپل کلتوري دودونه بیا راژوندي کوي. زمون په هیواد کې ګډوډیو فرقبندی زیاته شوې ده. دا ډول میلې په دې ضروری دي چې که خلک له یو بل سره وویني نو مینه به یې زیاته شي. په دې میلو کې که یو خوا سندرغاړي زمزمې کوي نو بل خوا د ماشومانو او لویانو لپاره د لوبو انتظام هم سوی دی. د میلې لپاره پراخ میدانونه جوړ سوي چې پهلوانان غیژنیونه او کبډي پکې کوي. بل پلو هلته سرکس هم لګېدلی چې د مرګ په کوهي کې روزل سوي کسان موټر سایکلونه ځغلوي. په پاکستان کې د سخت دریځه وسلوالو لخوا پر زیارتونو او جشنونو له خونړیو بریدونو وروسته چارواکو پر میلو بندیزونه لګولي ول یا یې فعالیتونه ورمحدود کړي ول. خو اوس یو ځل بیا د سلګونو پولیس سرتیرو تر څارنې لاندې جشنونه او میلې لمانځل کیږي چې خلک خوند ورڅخه اخلي.